سلامونه مو د صبرای او یعقوبای ولسوالۍ مربوط له یعقوبای بازار څخه منای وچې کم نه لختره کم نه لختره همیش په تاسو پر لای وي د کوبای او مازدګاره ما سره جنګوتا نایرو روزه ده لیو بل سره په مکو قیام په کور کې یو بیرونی بدیاوی او جنګ تروي کې کواړي نه وړي تروي کو خو استر ترولا دار کم سو پیول صاحب پټي بیا صدق صدق هم یې کا سې صدق تخلوص یې خلا دا شي صدق هم شي تخلوص یې یاد موتا موتا پخ چالا کبري صدق سوبره سره مربوط هغه د سربي ده سوبارای دینه سروبیش نا سروبی وته تا کوند کی مونږ موجود دا ځکه دا دري ځاینی ولی دوه ماها دا په کنډیشن روغ دی او وی دا پوری څومره جوړی جوړی دا پوری تقریبا موږ بنې مسالو زموږ د خوست مازیګریا رنگین تصویر دی په لندن نو ورکاو سفر بناوي مسافر یا اره وسره ستاره چې مونږ دوبای والا ورو غالي ټولې دوبای والا دا یا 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 اې چې دا دوله کسي چې څه کسي کومو خو کسي زپناوي لوړه یا د سولې پیغام رادیو ډیرو درنو اوریدونکو او همداراز پر ټولنیزو رسنیو زموږ ګرانو څارونکو سلامونه مو د صبرای او یعقوبای ولسوالۍ مربوط له یعقوبای بازار څخه منای د روژې څلورم مازیګر د ستاره روغلو چې دلته هم یو وخت پروانه جوړو کو خو زه ته شروع شو بیروبار زیات شي لیارې باندې شي دلته هم د خلکو ګڼه ګڼه نهایت زیاته ده د روژې مازیګر دلته تیروي او یو پورا د مینی اتحاد یو سمبول دی ستاره ماشاءالله رژیم اوس دیګار ده ډیر تازه اوس دیګار ده کوبایو ته روغلی ماشاءالله د غب چکنای سره وی لوړی سره میږي ملنګي چکنای سره سجاده رش ډیر ده په ځای چکنای سره نه لګیږي وسره لګیږي می ډیر یو خالي نه پیتا وی لوړ دی نه وی تا وخت مو وی ډیر بیت سره میږي تمه زه حیدر زازای حیدر زازای ته کوم ځای زه چې می دومر سره ها څه روغه نه دی ولا خو ست لوړ یو مکتوب مې رښتلو مو چې ول چې غل ساسه ده استخبارات لري ساسه مو چې هغه ځون شمل ها او شوم مو چې لګه چکنی و خپل بیوز مو رښتل دی زموږ دغه هر ها نو خو ست خو ساي و سا خو ست خو یو غولت بزور کړه بزور نکړه ها بزور ده څه کاروبار کې مسول ولا زړه ډیر یم د چی شي د سره چا لیسانس لره آلا مو چې په لیسانس نه چلګا دا ټول لیسانس دا ساجا دا رضا خاطرې ولا شکر خو چیرې تیرا وې د مازیګر ولا زه زمې دوم له سره کې خوست کې لرو شه کله خپل ساته رو شه هغه خبر نه شو شه لغوي چې کوم بلوي قسمت مننه خوشاله اوسې دلته لارم بندي کې زبل دې طرف ته ودرېګم رضا ته دې طرف ته راوړم او یو بل کا سلام ستاره میګی ځوان سلامونه وعلیکم السلام جوړ جوړ پخې مې صاحب نن تلو تنه او سات څنګه میګی نو مې ګل ځوان اریان ده کوم ځای خانه پړم ها یعقوبای بازار تر ازه د مازیګری کې کنه نو روزن ولا سارا وخت موږ ډیر روز خو سپیشل نن چکن تر غلی چکن نه خبره لري چکنیا چکنیا خو اخو ډیر مارکیټینګ وشو دی چکنیا دې چکنای ته ډیر مو وی ته چې موږ ته به پوت شو چې زاری وی ساي چې دا یو خونی خوړ نه مخ کې وړي د چکنی مخ کې وړي اوس بیا ورته راغلی وو رضا کې سره به نومې پورې چې کنه خواند لري چې خوند له خبر ورته راځي هغه کې چکنی له خبر رضا دې سره تیری رضا ماشاءالله کوم سور تیری ها دا ښه د سور کې ها چې شه بشری کې لیدون کو سره څه شه در سره شته تاسو نه چاپې سګه اوس اوس ته مونږ ان شاء الله چې بل وسره مغه مغز بیا ان شاء الله خا مغه یو ما یو غزه ان شاء الله یو نو ستاره داسې ځکه چې یو چې بیروبار د خلکو غاڼه غاڼه به خېزي وته دا زين چې مخ کې تاګ والګ مو ته مشکل ډیر خو کی چې چا کې دربال نه شو وړ وړ کې دي خو صح اینه په سینه دی ویش کې دي ارتو دا کې په کول چی څه څنګه مګي دا بختلار یې به خراب کړه نه وې دا ولا شکر د الحمدلله خو بیروبار اره ورځ دومره وې کنه موږ سه بیروبار روغلو نار ورځ دومره وې ډیر وی خو څومره ځان دي نو ورام په دې څلورام تا را عمر نه پډه وړي نه رنگ نه سور د عمر نه ستر د مور کم سرو بریتو والا د سچا چه در سره دي چه بيتونه چه لره نه والا نه نو ور سال ور شان
ملګرو ګڼه ګڼه زیاتیږي، یوه حل لاره ورته ګورو، بل ځای کې بیا یوه برخه تاسو سره سب کو د خیره. دوستانو یعقوبیو بازار کې یو لاندې نهایت زیاته ګڼه ګڼه وه، ځوانان مشران راوتي دي مازیګرنۍ شپې دلته تېروي ساتاره پام پرېده رش د سجاده ډېر رش لري ما سلب دینه تنګي کې رش نه نه خکه تازه یو سجاده رش کې چې داسې جگہ بڑی ونه لري دا والا نو یو نیم مخته شو ته په سکو وای خیر سجاده بیا وا خای و رټ ټو څه څنګه ملګری لګا دا مرګل خو دبي نه رغل د باس رجی ته سري یعنی ډېر بیروبار کې نه تنګي کې خیر نوم دې چې دا بخت الله بختلای دوبای نه رواله دوبای نه رواله یعقوبای سوربای سوربی سوربی کوم ذکر او خبسات خبسات سره یعنی سوبارای سره مربوط هغه د سوربی ده خو موسیقي سوبارای دینه سوربی شو نه سوربی وته خو تا کوند کی مونږ موجود ده ځکه دا دري ځای نیولې دوه مخه دا خو په کنډیشن روغ دی او ګرمای واله وی سره تیری کې مزګار دلته افان درنګ نه ډاک وی شکر دا بخیل خو اره ورې زر څخه کلا کلا مار وخت ورته او دا پوتی رجا کې هم زړه دي دا چې چیرته بلور شي ناتمان ولا چې کوم ته په ان بازار بو هر منطقه ته دبي نه کلر ولا یاره یو پندل سره د کیږي سره ولا رجا تر ولا رجا تر یت به تیرامه بیا به سي اختر به تر و دوړه ای سفر رجا سره وي هر ما ښه سخت وي سخت د خزه بل څه مسافر دا او ارسه تعالی ګر مکه شاخه خیره سر کدا سر راز کلا کو درګه داسې نه چا کې او ګران شي دونه خیره کړای ته څه نومه کې نوم می محمد خان امشاه ته خلاص می سیلاب ده سیلاب سپتې کوم زنه راغله زه دبي الین خو څومره وخت کې چې سفر دی وکړو یارا تقریبا شلی ویش میشت وګی کې مسافر او د رژن د دې میشت مخته ورولی دا چات می باورې ایسا تار لنګي کې دا عارف کوي په یی نه دی خورش ډیر شو مو تو یار ونه تړي چا دا دا غزه چا دا نه بغام شه پل دې خپل دې پل زه راځم انشاء الله مضبوط نه بری تو اسا جاده ته مو وخت له دل ته زول ته ځای نه دا دبي کې وخت تر کړه د دې معلومات ته کیږي خاص نه دي کوي دې کې دي خو چې مشارک کلی دن کو سره والا خدای خاص شخونه لرو بس رجادو مزدګری تر وتلی یو چې سات تیر تو ولته موږ پروانی کسا کلا کلا ټول ان شاء الله ډیر مانا خیشه به مشر ته په اجازه بلک دلیا ور نه زو چې دا چی دی دلې دا خپل دا جاتا خپل شو او سلام جوړ بخیر څنګه کېږي تر سا ستړې ماشه سر ته دا یې ته ډېر واخ پوتې دا دا بس ډېر واخ پوتې دا هو جوړې شروع شوې الحمدلله جوړې به او رختونه خو نه لره خپل رختونه خپل هرڅوي نوم دې چي دا شپې ولا مشه شپې ولا ته څنګه میګي شوکت بدلون سره دې ماس چواله دا کورونا دې تک دینه چواله دا چې زکام خل یا مو خال که هم ډېر څه سیل سی ولې دلې کې دې شي زونه خال کا زکام شي سره وی نه نه ماشاءالله زمرا خپل دا هغه دې څومره څومره کسون بار سي دلې ورځې چې ولې ورځ کې خدای واخه چې پینځه پتا جوړر ځه خامه اوس واخه کې اوس واخه جوړا پڅو غنده ته جوړا زلو سو زلور نیم سو پینځه سو شپږ سو دار کنه جوړا ډیزاینی جوړا ډیزاینی جوړې پینځه لس سو 2000 زر دار کم جوړا به ستاره ته نه غوړې نشي غنده دار کنده غنده نه غنده دای شپه ته وای نشي بیا بریکا والا نه نه ساري نه شو پریکا دا دا ماشينه جوړا کړې دې مخ دا مشینه نه جوړه مونږه دا زون ته مشینه نه ځنګ ماسره کیسه جنګ ته نه یورو دا جنګ غاړه دې څنګه ته څومره جوړې په ګنټې لوي دا غاې وافتا کې یارا شلپین دې جوړې به جوړې او دې پوری څومره جوړې جوړې دې پوری تقریبا مضبوط بني مساوني وړي یعنی گزارا دې روانه ده کنه الحمدلله کور اتا پلا حالو نه پکا پاید کوي دې ان شاء الله نور ملګری هم ستادل تکنه بس یو اعلان ما دې تکي نشر کړو مفت اعلان نشر شو ته څه خوای خبرې کوي ته څه کوم یو تا وال ارزه شوال تر شلګ دې طرف سادله به وځو دلې کاری صاحب سر بدیا غي کی ورسه بدیا بو غي کی ستاره دغه زوینه به و مرکا و کو دغه زون سره کنه د ډیر تزا زون جوړ کړه دا یو به بزور تر غوله دا هلون د خو مرکه نه کې د مجبور شو په سر زړ شو بیروبارو شو دا کوټه خامې د سجاده فکر کارک جوړیږي دا لري چې سره ته خې ولا شکر د الحمدلله خپل نوم می حمید را ده حمید الله ته کوم زه زای سروبي کلی اوسېتون ها دا خو هغه بل ملګری غلط شوی نه و سروبي نه دا غلط سروبي خو ننګرهار طرف ته ده کنه کوبل مربوط نه یو د خپل بساد کوبه په
غوټ مانز کې د ننګرهار کوبل طرف آ یې طرف آشتا سر دو رجا خاطر کی والا شکر د الحمدلله رجا خدن کی باس سریږي ساګ رجا چې دو کنه ډیره خار رجا دو مصروفیت دي چې نه تو مصروفیت می باس یعنی د مخت درزی و مو اوس په حال می رجا کی کور پر خواله ده رجا مو ته غچی وکو باس تلاوات وکو بیا روز لګ مهم کی تروی وکو ترونه بعد بیا د کنه ته وز لګ رش ذکر فکر عبادت نفلونو ته ډړه ولې تروی کی کواړی نا وړې تروی کو خو استر ترونه دار کم سو پیون ساخ پټی بیا سوال ده سلام دې لاوړه د دې کوبای بازار کې مشور چی شي دي ته موږ ته وخه کوبای بازار کې خو مشور یو ملنګی کور هي دي اوس بل په نه ناز کې خان کور هي سي جوړي شوی دي هغه مشور دي نو دا غني ډیر مشور ټول مثال سجاد کور هي سي پات دل ته ډیر د تا کور هي اوس په لانی بیا چکنی جوړوي درجه دي پر سپیشل چکنی د مختلفات دي ملنګی کوم دار روش موش څنګه نه جوړوي تاسو نه روش داسې څنګه نشته کې ها روش داسې ویډیو نه به ولي کوتي کور هي مرکز پاند وکړو حاصلن کی خبر ادا د ستارا چې دلته د ځوانان ډیر لمینې ډاک دي او ډیر داسې احترامي ځوانان دي مخته ډیر زیاته مینا راکړه بل ادا چې مخته په کمنټونو کې هم ډیر مسافر لیکلي او تاسو به یعقوبای بازار ته ځای نو دلته چې د امید الله غوند ځوانان مخ سره مخ زموږه بیخي به حالت تک تزړه نه کی ماشاءالله ماشاءالله خو امید الله بس نو داسې بو کو بیرته بو کو شو داسې به آرام آرام چیرته لوړ شو نور ځوانون به وا سید ان شاء الله چې به شریک اخرو کې څه پیغام لري څه ولا سي وره وایناوي وره وایناوي خمداري نه دي دای چې حال کو نه امید امید د جیر جادو بد جنگونه نور خغنه بد غلط استفاده کی ونه کی وړور ذکر ته وړ نه کی وړور کو ته تختی ور نه کی ذکر عبادت کی وکړه ځکه چې د مبارک امیا شو ساک پرانت او ان شاء الله خدا کی موږ سره خوان دی وکړو ډیر مننه داسې به بل چا سره مو وایو ستاره نږدې مې توس را خدای پمنې کړې و ملګرو موږ سره اوسې غي داسې آرام آرام زو مشر را سره د دوبۍ نه چراغلې دی دی وای ته خو چیرې زمنډه خو ما وای کنه تا ما ته ویلې چې بیا یو دیوس بیرته کو زو زو کلان سجاده ته زینا ما سره سدارې نوې ته زینا ارسه چې بیرته کوشو داسې به آرام آرام مخ کې لوړ شو ملګرو او تاسو سبا د یعقوبای بازار یو بل تصویر یا خپل تصویر وړاندې کو هغه ملګری چې د یعقوبیو سیمې او ساحلي کولای شي دا ویډیو خپل ملګرو سره شریک کړي ترڅو د یعقوبیو د بازار یا د دغه سیمې او ساحل تصویر په سوشل میډیا کې خور شي د خیره راځي د خیره لکه نو شو ته دسانو لا هم یعقوبیو بازار کې یو یو بل ځوان سره هم خبرې کوو ته راشه سار دې سره شو سار مې ولا لاغ لا خښوي اوس لاغ لا خښو مزه دې ولا لاغ ماس خښو دوست به هیت ازا شو ها ویلې خو گیګي چې شنو بګي والله خو نن مې خوب کام کړه دا په ولز بجیر جه شو نه نه غولې زه دې پوس بت خونې نه آر اور زار سے دلے آر اور زار می دیگا سفر بناوے مصبر یا آر اور سر ستارہ چ مکھ مشو دبئی والا آر غالی دلی دبئی والا زال لگے چٹولا دلا تے تراوے دل تے ڈیرہ خوان کی ول تا خوان کی نا والا ول تے بہی نہ کی خوان ول تا شپزائی کی ڈیر خچ شپ والا آر چ می خاص دای رازے دا سی گو بس تا سارم خو گی گی مکھ بعد پلوانا بل زا کی نہ تھا نہ نہ ستارہ بیا بیرو بار شمل گرو رازے دے خیر سرا دسانو د یعقوبیو بازار کې بلها زیات بیروبار دی لکه مخکې هم ما یادونه وکړه د خلکو ګڼه ګڼه د ځوانانو راتګ دلته بیخي په لوړه کچه دی ستاره تا خو ورته پام سجاده دغه د دوبۍ والا م نور اپید وکړل بس خی کو بیو ګر نه چې د لیدونکو وایي چې لکه چې سره به دوبۍ والا سي ګرځي نه مونږ بس تو کال وسره مو کوم کې ګمل ګرو خبره دا شو تصادفن تصادفن ما شمونو لګي د طرف ته شی بیروبار ما جوړوي زه د ټولو سره کېګم هر څه زنونه به ور معرفي کوي ساره نه نو محمد الله دی یعقوبی او سید احمد الله لیوال کنه احمد الله لیوال خلاص پر لري کړه دا سره نه نه دا هم دا دی لیوال ته خلاص ته څنګه مګي امین زل پکار زل پکار زل بیا پر خوره دي سجاده تقریبا لکه میچ وسره کې
او ته څنګه مې کې نور الله صدیق صدیق هم یې کا چې صدیق تخلص یې خیره دا شي صدیق هم شي تخلص یې یاد موتا موتا بوخ شالا قبر یې خو صدیق صاحب ته سره یې رضا خاطر ول الحمدلله ماشاءالله د څومره غاټه غدي چوره دا بوز علامات کې کېدو ساتار بوز یو را کام لې بسونه په وځي لا کټی کټو نار ول ته خې ستار تای کا سای آی چې زل پکار سے تے کم سے زخ پلا دے کوپے ہم اے دے گئے سی میں ہائے دے گئے سی میں او خرج نہ روکا نہیں ہائے خرج نہ روکا رجا دے دلا تر وارے سوال خاص ہے سر دے ولتے منگڑی گونے کسے گنا خبر ہونے کرے والا ویڈیو نے خود دل تا کس ولتا یا کس ویڈیو نے خود رفان کی تو وطنی مینا وطنی تند پمتی گئی خاص ہے پمتی گئی نن کو مودا ما شومون دزوانون لون پرگیدی نامون سادا خبر دار دو چی مون دے کو بازار مون زیاد دی ہاں مینا والا زیاد دی بازار الگ تنگ دا وڑی کا دا چی کی ودرے کے بیرو بار شی رش شی کنا او پوس پیار وخی کو پچتو ڈری پوس خچتو نہ دار دی چی نزدگ دی دار نی جی داسی چملی چوکو لیوال سے سری دای مزگار دی سری تیرے کی دار جی مزگار مزگار خنن تاس پخپل گورے چی بخی ډیر پندور دی چی بیا تاسوم دل ترغلی یا کوی بازار ته زوانان راوتی دی بلا بیل څوک یو ځای بانډرونه کې څوک بل ځای ناستی او رش پش ډیر دی بخی ډیر زیات دی او تاسو په څوک بخی زیات خلک دلته شاته دی والا د مینوال زیات دی بالکل زیات او د زوانانو مینا د چلتا سره ده ځکه چې تاسو ورته بلا بیل خبرونه له هر ځای لګو د خوست له ګوټ ګوټ څخه راخلی او دوی ته بیا خبره کوم مسافر ملګرو لیکلی او مخکې هم یو بل برخه کې روانه وکړه چې یعقوبای بازار ته بچې هغه تیره ورځ ما درته لیکلی یعقوبای بازار ته مراشه ځکه چې دوی مینوال بخي زیات دي تاسو اوس په خپل وګورئ دوی چې کم نه لختره کم نه لختره همیش په تاسو پر لای وي د کوبای مازدګاره کم نه لختره وای چې زموږ د خوست مازیګریا رنگین تصویر دی په لندن نه ورکوه ستاره تا داسې ستاره جاده ډېرې ښې تصفی دي زلپاکار صاحب سره دا دولې کسې چیسې کسې که موخو کسې زه په ناوې لوړی ډېر لې ډېر زبردست ټپې چاته یو دی ټپې بیتونه نورو ته نه دی یو زبا یو پیغام ټولو ته وړاندې کوم چې روژه ده له یو بل سره کومک وکړئ هم په کور کې یو بیرون وي بدیاوي او جنګونه مه کوئ او ښه په مینه ژوند وکړئ دوه ورځې ژوند باید په مینه یې تیر کړو بالکل بالکل تر ټولو بهترین پیغام دوستانو نور به داسې وکړو ستاره چې کوز به شو لوړ به شو کنه شو ها باس مرګلو د کو بای خبرونه په داوا ختم شو دوستانو نه ختمیږي بنار جموته چې وکای بیا به خبرونه بنا ختمیږي بیا به ستاره تر څلور زیا مو اده وکړي نه دا خو جاده پرې نه دا سنا زول په کار زور وار شي والا یار پرې گدی مو نه زخه کدا تصویر چوي یعنی والا یار بیا مو یو رقم خبرونه خپل جوړه کړي او پوجرا کې موږ خبر بندار لرو خار شپا صحیح سات دیږي بس پرونه ډیره پات ورسو داس راغیږي ګو دوستانو یعقوبای بازار کې زموږ د لمینې ډکه پرونه په همدې ځای پای ته رسیږي مخکې په نوزو ځکه ماشومان او ځوانان نهایت زیات دي نو تاسو کمنټونو کې راته لیکلی شئ چې بل خپرونه د روژې پنځم مازدیګرای ستاسو لپاره په کومه ساحه کې جوړ کړو دوست لپاره ښې شپې ښه وختونه او د خدای په امان.